زمون ډیر انتهایی محترم میلما د مدینه منورې نه تشریف راوړی دی مولانا شیخ ګل رحمان صاحب دی مختصر یو څو خبرې ستاسو سره شریکوي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العلي العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عاد لي وليا فقد اذنته بالحرب او كما قال عليه الصلاه والسلام. درشي بشو سروي صلى الله عليه وسلم. زما ډیرو معززو او مکرمو ورونو د کریم صاحب مبارک په امر باندې یو څو مختصر خبرې تاسو سره شریکوم. دا د خپل ځان دپاره او د ستاسو دپاره افتخار بولم چې الله جل شانه په داسې عظیم علمي او روحاني مجلس کې د شراکت توفیق راته نصیب کړو. سلطان محمود غزنوی رحمه الله یو لوی مشهور ولی الله او د خپل وخت لوی پاچا پاتې شوی چې کله هغه وفات شو چا په خوب کې ولیدو چې الله جل شانه تا سره څه معامله وکړه. خوب کې ګوري چې سلطان محمود غزنوی رحمه الله ډیر خوشحال او ډیر په عزت او محفل کې ناست دی. سلطان محمود غزنوی رحمه الله ورته فرمایي چې یوه ورځ زه د خپل استاد په خانقا باندې تیریدلم. هلته د خانقا شریف خادمان وو، هغو دا خانقا صفا کوله. نو ما څه ګردونه راغلل زما وجود سره ولګېدل، نو ما هغه ګردونه راوخستل په خپل وجود او په خپل مخ باندې مې وسولول چې دا زمونږ د استاد د خانقا ګردونه دي. بس دا عمل الله جل شانه ته خوښ شوی و، په دې باندې الله جل شانه زما مغفرت وکړه. نو مونږ تاسو به دوی خو پرېږده، د دوی د خانقا خاورو قدر با کوو، نو الله جل شانه به مونږ تاسو ته اعزاز نصیبوي. هر سالیک اولی دی پارا سلور شیان ضروری دی. دی تصوفو پی اصطلاح کی اغتا سیر الاللہ، سیر فی اللہ، سیر من اللہ، سیر فی الاشیاء. نو دا سیر الاللہ دی توائی ار سلیک بدا کوشش کوي چې د عالم خلق نه عالم امر ته ځان منتقل کی. عالم خلق چې مونږ تاسو مثلا د خاورو، د اوبو او د هوا او د اور نه جوړ شوي یو، دهته عالم خلق وایي. مونږ به د عالم خلق نه عالم امر ته ځو چې هغه ته قلب، روح، سیر، خفي او اخفا وایي، چې پنځه لطائف دي. نو مونږ به سیر الاللہ کوو. سیر الاللہ دا مطلب چې د عالم خلق نه به سو یو عالم امر ته، نو دغه یو مقام نه بل مقام ته نقل کیدل یا د یو تجلی نه بلې تجلی ته نقل کیدل، د دې تصوفو په اصطلاح کې دهته سیر وایي. او که دا په کشف او کرامت سره حاصل شي هغه ته بیا طیر وایي. نو په دې مقام کې به انسان څه کوي چې عالم خلق نه عالم امر ته لاړ شي، دی به کوشش کوي چې د خپل ځان تحلیه او تخلیه وکړي. تخلیه دا مطلب چې خپل ځان به د اخلاقي رذیلاو نه صفا کړي، لکه تکبر شو، ریا شو، سمعات وغیره، حرص او بخل، دغو شیانو نه به ځان تخلیه وکړي، ځان به صفا کړي.
دخت الیشی تخلیا او زان بو تحلیا و کی تحلیا په تصوف اصلاح کی دی توای زان بو په اخلاق محمودا و سرا خیستا کی زان کی بو حلم پیدا کی زان کی بو علم پیدا کی پزان کی بو اخلاص پیدا کی دغه کوم اخلاق محمودا چې انسان دی فاردی په دغه باندې بزان خیستا کی کله چې انسان کی دا ملکه پیدا شوه چې گناهونو نه ځان ساتلی شو او طاعتو کول ورته آسان شول نو دغه انسان بیا د عالم خلق نه عالم امر ته سیر وکړلو هغه ځای ته انتقال شو و چې دې مقام ته ورسېده اوس په دې مقام کې به صرف الله کوي صرف الله دا مطلب چې د الله جل شانه د ذات او دی الله جل شانه دی صفات و مظهر بجوریگی الله جل شانه اغا ذات دی چه غصر صوب شریک نشتا اغا طول مخلوق نمستغنی دی الله جل شانه علیم دی حلیم دی سمیع بصیر دی نو انسان چه دا سیر فی ذات الله دا مطلب چه انسان بو کوشش کوی چه دی خدای فاکم صفات تی فاق و صفات و مظهر بزان جوروی خلقونا مستغنی وی و کوشش بو کوی علم بو حاصلوی حلم بزان کی پیدا کوی نو بوی که دا بو دا مخلوق دی فارا دی اللہ تلا جل و شانهو دی صفات و مظهر وی چه کل دا سیر تام شولا بیا بو دا سیر من الله کوی یعنی دا به بیا کوشش کوي چې د مخلوق دپاره خدمت وکړي چې د تصوفو په اصطلاح کې دې ته نزول وایي چې کله د مقامات طی کړل خپل مقام حاصل شو الله تعالی د خپل استعداد مطابق د دپاره منکشف شو د الله تعالی صفات و انکشاف ورته حاصل شو دا به بیا نزول کوي د خدمت د خلق دپاره د خدای مخلوق خدمت به کوي نو چا چې څومره عروج کامل وي سیر الالله دغه بیا سیر من الله هم کمیل وی لکه حسن بصری رحمه الله چې دا ډیر لوی تابعی تیر شوی او د ده یو مرید و حبیب عجمی رحمه الله چې دا د ده مرید و د ده سیر دومره کامل نه و لکه څرنګه چې د حسن بصری رحمه الله سیر کامل و نو ورځ حسن بصری رحمه الله پلار باندې تیریږي حبیب عجمی رحمه الله خپل پوستین پلار کې غرزولې حسن بصری رحمه الله ورته ودرېدا چې دا پوستین خو د حبیب عجمی صاحب د چیرته لاړ دی څه مودا بعد حبیب عجمی صاحب راغله نو حبیب عجمی صاحب ته وفرمیل چې تا پوستین دلته پرېښودلی او ته چیرته لاړ وې هغه ورته وفرمیل چې زه هغه ځای اب ته لاړ وم چې ته چا دې دپاره پیرهدار مقرر کړی نو د حبیب عجمی صاحب سیر کامل نه و په شان د حسن بصیر صاحب نو د مفوق الاسباب باندې اعتماد و چونکه حسن بصری رحمه الله هغه نزول کامل و عروج کامل و هغه په عالم اسباب کې اوسېدلو نو ځکه هغه وویل چې دې لپاره پکار وای چې یو پیرهدار موجود وای تا په داس ځای کې نه وي پرېښی نو هغه نزول کامل و نو مخلوق سره خلط و خلکو دا نه پېژنده چې دا په کوم ځای کې دی او خلکو سره یې ظاهري معامله کوله نو چا چې سیر کامل وي عروج نو نزول هم کامل وي نو هغه چې څومره نزول کامل وي هغومره د مخلوق زیات خدمت کوی شي ځکه هغه بیا متحت الاسباب باندې کار کوي او چا چې عروج نقیس وي نزول هم نقیس وي هغه بیا مفوق الاسباب باندې کار کوي خلکو بیا دومره پروا نه لري اکثر دغه متصرفین علما په دې باندې وي یو سیر فی الاشیاء دی سیر فی الاشیاء علماء لیکي چې دې ته وایي چې وجود د مخلوق سره وي او زړه د الله سره وي ظاهري به موږ سره په مجلس کې ناست وي خو لیکن حقیقت کې به د هغه ټوله توجه ټول فکر الله جل شانه سره وي نو دخت انجمن یلی شي خلوت فی الانجمن یعنی دا به وي د مخلوق سره وجود او روحانیت به ټول د الله سره وي د الله تعالی په کمالاتو کې به دی مستغرق وي نو دغه څلور سیرونه هر ولی دپاره هر سالک دپاره ضروری دي
د مونږ تصوف او اصطلاح کیای چې دا فنا فی شیخ ده، دا فنا فی رسول ده، دا فنا فی الله ده. د دې دا مقصد نه چې هغه وجود د په وجود کې حلول کړي یا د هغه روح د په روح کې حلول کړي، العیاذ بالله، لکه دا د حللیا او عقیده ده. بلکې دې مقصد ده د فنا فی شیخ دې ته ویلی شي چې د تا استاد او د شیخ پیر کامل چې کوم صفتونه وي هغه په تا کې موجود وي، دختیلی شي فنا فی شیخ. فنا فی رسول دې ته ویلی شي چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په سنتو باندې بلا تکلف عمل کوی شي، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په سنتو باندې بلا تکلف عمل کولو ته مرتبې ته څوک ورسیږي، دا فنا فی رسول دی. او فنا فی الله دا دی چې د الله جل شانه د صفاتو مظهر وي، الله تعالی علیم دی، د سره خدای پاک علم ورته نصیب کړی وي، الله حلیم دی، علیم دی، چې کوم د الله صفات یغو صفاتو مظهر وي، نو دا کس فنا فی الله دی. خو دې دپاره چې دا خلق د دې سیرونه پاتې کیږي هغه دپاره څو موانع مشایخو لیکلي دي. یو مانع تصنع دی. تصنوع د تصوف اصلاح کې دې ته وایي چې سړی ظاهري د ښو خلکو لباس جوړ کی او په حقیقت کې ښه سړی نه وي، دیندار نه وي، ظاهرا خلکو ته ښه شخص ښه کنه اخلاق او ښه لباس او ښه هیئت پیش کوي، خو حقیقت کې هغسې نه وي، دښتیلی شي تصنوع. د تصنوع ډېر وارې داسې کیدلی شي چې انسان د هغه خلق د هغه قدر کوي، خو دی په دې قدر باندې غنی شي، مستغنی شي، هغه کوم سیر چې دی هغه د نه پاتې شي. نو دا تصنوع چې دی دا یو مانع دی دغو سیرو دی. نو سړی به کوشش کوي چې څنګه ظاهر دی باطن بیا هم دغسې وي، نو تصنوع نه به ځان ساتوي. او دویم علماو لیکلی چې مانع د دې رسیدلو د الله جل شانه وصول ته هغه ډېر دا وي چې سړي کې خلاف سنت عمل وي. که څوک غواړي چې زه الله ته وصل شم، نو هغه دپاره پکار دا دی چې هغه شریعت زده کړي او شریعت باندې عمل وکړي. نو شریعت باندې عمل وکړي، دې وجه نه علماو لیکلي چې دغه شریعت دوایي دی او طریقت د دغې دوایي صحیح استعمال دی، حقیقت د نتیجه دی. لکه بل اصطلاح سره چې را د شریعت واخله، طریقت باندې روان شه، حقیقت ته به ورسیږي. نو دې دې وجه نه یو مانع دا هم دی چې سړی شریعت خلاف عمل کوي، نو دا د دغه اصول نه مانع جوړیږي. او بل دا وي چې د خپلو مشایخو اکرام او اعزاز نه کوي. دې وجه نه علماو لیکلي چې خپل مشایخ به افضل الناس نه بولوي، انفع الناس به بولوي. چې ماته څومره مشایخ موجود دي په غټول کې ما دي پر خپل شیخ ډیر انفع دی، اگر کده نه به افضل الناس وي خو ما دي پر ډیر نفع دی. نو کله کله خپل استاد باندې سړی بې اعتماده شي، دوی ما بین چې کوم روحاني نسبت وي هغه بیا قطع کیږي، نو خپل استادانو باندې به اعتماد کوي، د هغو قدر احترام به کوي. نو الله جل شانه ده مونږ تاسو ته حقیقي دي الله تعالی وصل نصیب کی، او دغو مشایخ سره چې مونږ کوم نسبت دی الله دې دوام دار وساتي. او وخت ډېر کم دی، او مبارک سي بو تاسو خبرو کی. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآل محمد.